ابراهيم عليه السلام. ابراهيم عليه السلام سلور مرغانو نیول پجال بیا سرونه تینا پریک په تلوار نو کې مکړې غوخه بیا سر یو دې شو اوس ګوره په قدرت زور جلال وی ار یو شی شو ال وتلو تلوال اوس ګوره په قدرت پاک ملان کنه هغه چې دلال کړل هغه چې کم دې نو هغه سرونه وسره کې هو هغه الله تعالی و پورا غپنه ار شو کولو بیا چې کم دې په دغه وخت کې ابراهیم علیه السلام مریان شو چې یا الله ته تا نه لوی څوک نشته که نه او دا سلسله چې کوم دی دا د ابراهیم علیه السلام نه شروع دی. ګوره زنګ نه پیغمبران چې الله تعالی پیدا کړي ګوره د کافرو په کور کې پیدا شوې خلا ته څه کران ابراهیم علیه السلام نه به چې دی نو پلار یې وکړو نیکو هغه به لاشکړي جوړ کړل او ته بیا زده په بازار کې خرڅ کړ هغه به چې دی ټول یوړ او ځمکې له بیا را خلاص کړل که نه چې پتې به زه راکړم الله ته بیا ول ورکړ مال ته هغه به تېر سیر وړو هیڅم نه کړ هغه خو د خدای پیغمبر و که نه هغه پتې باندې څه کولم موسی پیغمبر یو ورځ الله تعالی نه تپوس کوي وایي موسی علیه السلام تپوس وکړه د خدایه ته کله راسې رب ما خبر کړه دا زمانو په زړه مې دې هرمان نو په اقربو وایي موسی ته اوس غوږ ونیسه ماته درې نیمې شلې خاره مې اباد کړه په قدرت او رنګدارو ډېر اوچت نو رنګدارو بې حسابه چې در مې که جواب نو په باد باندې ولاړو ټول کلونه همانت او پکې نو خینت وایي د هغه زمانې نه ټولډکو د هغه زمانې نه ټولډکو د غلې نه نو دانې به د وري کمه د کمه ښه د شمار او آخر به تیر شي وار نو مارغه مې که پیدا بیا د هغې دانو دپاره او موسی کلونه شماره هغه اویا زره کارونه چې وو هغه د دانو ډک شو او یوه یوه دانه به ته هغه خوړی نه چې ګورې په کوم سلسلت کې وو او هغه به چې دی هغه خلاص شو نو بیا ورته یو ورځ نه ورځ چې الله پاک ورته وایي چې ته لاړ شه تپوس دې وکړه چې اوس مرغه څه کوي دې دا مرغه نه تپوس کوي نو مرغه ورته وایي چې موسی علیه السلام زه چې شوم پیدا نه وو دا ځمکه د اسمان او په زړه مې د ارمان نو یوه دانه د پاتې کړه مرغه وخوړه یاره او نیټه به شي تیاره نو ساړه دې بې ارامه او ورده تر خپله ځایه نو موسی ته پوس ته وکړه مرغه څه کوي ګذران او په زړه مې دې هرمان نو یې روان شو پیغمبر او مرغه ته برابر وایي ډېری شو ورکاره مرغه پې ناست وو سندار او موسی وې په جار نو موسی وکړه پوښتنه مخلوق موسی وکړه پوښتنه او مخلوق د مرغه نه تاسو نو مارو شما په هلکه خبردار او ته څه کوې روزګار نو مرغه وایي حضرت او معلومه نه ده پته په دې ډېری به ناست وم یو موسی به راته ماله خو چې تیر به شو زر کاله بندې کا بچې داسې کار دی چې دا دا کې سنگ له چاته راځي شور خبر خبر چینچے خبر اخلاص اخلاص شان پاتے نہ وہ ملتان میں اوخار اس میں نوٹ کو پکلم و گاہ بشی علم نہ وہ دا جہان باد او چڑھے گی پک باد نہ پہلے کن با چاند پک تیرشی مقدم و حلوا دبا بادم نو ظاہرہ میں بتایا او نوکر علی حیدر دیدا نبی آخر زمان او پر لمری ہرمان نہ ملتان میں اوخار اس میں نوٹ کو پکلم و آگاہ بشی علم یو ورځ وو کمو شروع پیدا کړه مرغلره او وکی د پیغمبره وی ټوټې شو له دوه ځایه نیمه خدای اوبه کړه نیمه خواته په بره او اسمان ته جوړ شو غوره
نو یو بو پاسې بیازګه او جوړ شوی رک پره کنو کلونه پکې تیر شو دو لس لکه او دیار لس دره او بیا ځمکه شوه دلبره دا به یو کار کې دا زه چې بل نوي یوسپي والم که نه دا به تخیږي دا د ملتان ښار چې دا ډېر مخکې نه آباد شوي ګور چې دا په کم سلسلت کې آباد شوي دي او بل دا شی دی چې بند نه نه مې چې بند شي نو خبر وکړم او ناس هم بابا جی دا با ایسے خیر دیا خوالا ہو نو دی بنا را کائی خبر رکھنا دا سی کار دی چی دا گوار دیر خاص پروگرام کرا دی ها ما خوطا تا خاص خاص خبرو کنی تاویز خبرو لرا گلی او بلا خبر دا با امریکا کم بیا خلق چی پختانی دیا ہوری بیا نینا خبر دا نوی کسا با ہوری بیا تا بلا کسی بابا لبوزی و دیر خبر بابا لبوزی خو زه خاص د دې شي په دا وګور دا خو داسې ځان سره براغشتي خو زه خاص ستا د ملاقات لمه د دې نه ښه خبره نشته دا به م ځان سره نوټ کړې که دې ته وګورې خدای درې در ژوند درکړه خدای تا خفګان او غمونه ماته ستا مخه او دا دا بچي دا خدای کامیاب او دا کشان لري او تا له خدای ژوند کې چې دې ستا سوری بدی پسری بس برم یا به انسانی چی کلا دی مرشو دی دی دنیا نا پناشو پناشو تیک دی دی دنیا نا پناشو او گوی دی دی قیامت در روز پوری جرمی بیغا سنگا جانو ادھر خو مر نہ رہے کا نا خو چم دے کل تو روز دا معاشر سی اوتل را نظام سی اور پل نہ پورس خورا سی اور مکر تانبی سی اور نور نے زوال سی ندا غلطا کے با اسرا پی علیہ السلام لبا ڈر ور کے چتش پیرے لکھے ور نہ پکے ور کے نلبیا واڑ مور بچی هغه به د لور نه بوډۍ او لور چې دی مور چې دی هغه به د لور نه بوډۍ پلار به د زوی نه بوډۍ او زوی به د پلار نه بوډۍ مودې به رامنډې وي د معاشر میدان له خو چې چیبان روړي هغه به رسول پاک جنډه ولاړې د هغې د لاندې بهوي چې نور نې زوا شي او ځمکه تانبي شي خلک به تلا کېږي داسې که نه نو په دغه وخت کې به حساب کتاب کېږي نو په دغه وخت کې چې ته ځان برابرې او منډه وې او قیامت به وي که نه قیامت اندازې به وي که نه بس ته به منډه وې ځان برسې د معاشر میدان نو تا به دا لږه لږه ګناه کړې لږه لږه هغې نه به یو غر جوړ شوي هغه ډېره خو پرېږده وه که نه دا لږه لږه نو هغه غر به تا له را منډې وي او په تا به ناوختې ته خو د معاشر میدان له منډه وې هغه به تا له را منډه وي هغه به تا سره دا کوي چې آتا ته به تې را ته څه کوې هغه به تې ته څه کوې ما به وړې ځان سره کړې نو ته به ورته دا خو د قیامت ورځ زه به په خپلو خولو کړو تا به څنګه یو سم هغه ته یې که زړه ښه نو اما که د بدي به ما به وړې تا چې لږه لږه ګناه کړې ما نه غر جوړ شوی که نه نو هغه که زړه ښه نو هم بیا راوچتې او که د بدي نو هم بیا کو هر څنګه هغه به هغه ځای ته راوړې د معاشر میدان ته او چې چیبان تیر کړې هغې ته سم نشته او چې چیبان نه تیر کړې هغې ته لکه زینګه ډېره مشکله ده